وعليكم. وعليكم السلام. نوم مسد امیر سے محمد نعیم بنگش او د کم زے لا ټک نه راغلی خپل بیمار نه کورلم بیمار دی او زویم بیمار دی کور ولا تری سمسل کورل د مسله خو شوګر ده اور دا کونټو د تکلیف دی او بعد او زوی دی سمسل ده زویم ګردو مسله وا زوی دی سونه و خوشو د ګردو د کانو دا تقریبا ما خا ده سلورم میاشت کوي لګیا علاج سلورم میاشت چې علاج کوي او نو دغه بیماری هم سلور میاشتې وشوه او نه بیماری زیات وخت تقریبا وو میاشتې شوی بی سلور میاشتو کې مریض کې څه بدلون راغو دغه څه مسلې څه تکلیف کم شو کنه هغه شانتې دا وروستو ټیسټ کې دی ډاکټر صاحب ټیسټ کړی دلته آگے یو ګرد کې هو ګټې دا کہانی ختم شوی لګ معمولی شګه پاتې او بلکې هغه داسې معمولی شګه پاتې الټرا ساؤنڈ کې ټیسټونو کې مطلب کہانی یو ګرد کې ختم شوی دغه خپل وجود کې څه محسوس ای اگر شانتی محسوس ہے کنا بہتر محسوس ہے بہتر محسوس ہے اس شکر الحمدللہ ڈیر بہتر محسوس او زنانا سم مسئلہ شوگر مسئلہ ہے شوگر مسئلہ دا اور اگے اول زل دے نا دویم زل دے درم زل دے بلکہ اگے شوگر کم اختر ہوا اور اس تو ٹیسٹ کے ہلگ کم ہو وجود سنگ وجود یا اشتا تکلیف دردو نشتا بگے تکلیف لکشتا او ٹیسٹ کے مطلب شوگر کم راغ دی لاس تکلیف کم دے آشتا دانے ختم شو دا درد بالکل دا دا سے ورستو وڑل نشی داس کنا دی زید علاج نہ ڈاکٹر صاحب نہ مطمئن نہ کنا ڈیر شکر الحمدللہ ڈیر مطمئن ڈیر خ انسان دے او نے کمال انسان دے اور دلتا نہ علاج دا وقت سونا خلق تا گوری تا اوری سو تویل غواڑ بس خلق دا ویل غواڑ مجھے یو نیک زے خزے وی التا علاج کول پکاری ولی جما زے مختلف زے ڈاکٹران تلیو خو آ گردو آرام نہ تکلیف سے واشو ہو او شکر الحمد دا ترتن سا ډیر فرق پرې وته تقریبا کم شوه دے گردو کې کانې کم شوې دي او ظاهر خبره چې تکلیف راتلو خو د گردو د کانو د وجرات لو کانې چې کم شو خو تکلیف بم کم شوې بے شک بے شک دا امید دی ان شاء الله چې زر به خشي ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مهرباني د غرور خبرې تاسو واورېدلې او نور مریضان سره خبرې ترې کو چې نور مریضان سوي او دا غي سہالات دي زور 333-917-97 باندې معلومات کول شي ډاکټر سید سیف الله شاه هومیو فیزیشن ګورنمنٹ ریشا کلینک کې موجود دي نور مریضان سره خبرې ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام کا گجنوم دې سره جمشید خان او دا کمزې ریګینا ریګینا راغلی خپل بیماری کې سو کم راوست او جی زنانم دې او خپلې مې خپل سي بیمار شوګر مسله دا شوګر دې سونه وخت نه دي یاري دې دا 2003-04 نه دي علاج مخ کی شوی دے چرتا تلی ڈاکٹرانو او دلتا نہ بس زیات علاج دلتا نہ کی زیات علاج دلتا نہ روان دے سو گور خپل وجود کی سم محسوس ہو بس کلا زیات شو کلا کم شی کلا تکلیف زیات شو کلا کلا کم شی نو دس وجہ دلتا خو مریضان وی چ زمون تکلیف مطلب خاڑ اختر روان دے او زیات تاسو پکس مطلب وقفا وقفا والے علاج کی کنا میاش پہ میاش راضی ہو بیان دا مسئلہ نہ لگا وقفا ور کی راضی کنا دے مڑے جو اندیش یا خوا دے ان بیا ور کی دین دوائی سونا وقفا پہ کی راضی میاش نیم پہ کی راضی او میاش تقریبا پہ کی راضی وقفا پہ کی مرا والے او مسلسل علاج جو کے دا مسئلہ بم اللہ پاک دجر دے انشاءاللہ کا ډیر زیاته مهرباني ډیر زیاته مهرباني نور مریضانو سره خبرې ترې کو چې نور مریضان سوي او دا غي سہالات دي 0333-917-97 باندې معلومات کول شي ډاکټر سید سیف الله شاه هومیو فیزیشن ګورنمنٹ ریشا کلینک کې موجودی السلام علیکم وعلیکم السلام نو ممسد جاوید او د کم زه چرسدې نه راغلی خپل بیماری نه ما بل څوک روستي ډرایور زنانه دي نه اوس یو زنانه روستي ده مسلې در ته پته ده کنه سر بو سر راغلی نه نه سر پر راغلی مرته دا زه د اغې د تخ خود له وکتا لیدلې نه ما لیدلې وړاندې نه واغیم راته تا وړاندې نه څنګه لیدلې او چرته مریضانو سر راغلی وي خپل بیماران اون دوی سره وکلا کلا رالم کنه آی غاړه چې زه تر ته وای دا زه ته څنګه ښکاری دلته خو به ته ګوري څنګه چې زما مریضانو سره خبرې ته کومه داسې به تم چاته یو مریض نیم سره خبرې شوی وي سو یغي مون خو چې دا چا سر راځو دوی وی چې یاره زمون ورته ان شاء الله لکه گزارا شوی دا کنه سوک چې تر والی اغه نه ته دا ورېدلې چې زمون خاړ اخته روان او زمون مسله ختميږي خطر په بالکل انداز الله دې تارو جوړ لري او الله دې وکړي چې ټول مریضان ته شفا ملو شي نور مریضانو سره خبرې ترې کوو چې نور مریضان سوي او دا غي سہالات دي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې سره سید رحیم او دا کوم ځای تو کو نوم مور بل بیمار نه مو بیمار سم مسله اغه دا دی دی کړه باندې پني مخ کې مخ درد کوي مخ مخ درد کوي او دې یوک باندې مکمل مخ درد کوي مکمل مخ درد کوي د دې سونه وخښ یو کال کیږي یو کال کې مې علاجونه شوي وي تلې به ډاکټرانو سوې ډاکټر د
ڈاکٹران وائی چی دا خبر شی خوب دوائی دا کیوں خبر شی وہ حقیقی نا درد نوم دیتی دبی سوجہ معلوم شوی دے چی دا درد سد وجہ ہوئی چی دا رک باندے د رګ د کولاوی دود د وې د لندر کوي اخړې دا کنه لګي د دویم ځل چې نور ډاکټرانو ته تسوي هغه به خبر شي بس نو به څنګه ویلي دلته چیرالې دا پته درته ولګي چې د دې رګ بند دي ها نور زینو کې ته دا چن ها نو سې څنګه دی علاج مخکې شوی دی کول دا دویم ځل دی یو میاش کې مریض څه خوالې رالو تاسو د اندازه کیږي دردونه کم شوی دي دردونه کم شوی دي دلته بيماري اونې ولې شو درته و چې رګ بند دي د رګ علاج د لندر کو تکلیف کم ها دی زینه مطمئن ها بالکل د دم مخکمه غلی و مخکمه غلی و نه حالات زلی دا مطلب دا اول بیمار نه چتا سودل تر اوسه دینه مخکمه راغلی دینه مخکمه دا مو اوسه وا هغه چې دم لا راک بندو مونږ دا غته غلی و د علاج ته غوی چې د پاپیشن کوي پاپیشن نه بغیر نه حقيقي نو دا کی مونږه اس ته یاو ول مطلب نه نه پاپیشن کولو ما مو دا وسه دته مې نه وسه دغه بده دلته راو تقریبا په نه همیشته کې ما مو مطلب پاپیشن ته تیار وای خو مطلب ڈائریکٹ دل ترا لے آپریشن منکر لولو نو اس دل دغه مسئلے ختم شوی د کنه بالکل او سو پیسر ختم شوی دا اوس هغه مسئلے نشته د دغه بل مسئلے چې کومه تاسو ته چې مخ باندې درد راځي دی رګ مسئلے دا اوس دا مسئلے او دا مسئلے اوس هغه مسئلے دملی ولا بغیر د آپریشن ټی او بالکل ٹھیک شو الله دیو کی چې دا اوس کومه مسئلے دا الله پاک ختم کی والله الله ولا روح صحت ورګی شاکلی ګلبهار تانی ته مخامت نه دی روټ پیخ